خلقو زړې نوې کړې خلقو کارونه وکړل مونږ لا داسې ګرځو خلقو زړې نوې کړې خلقو کارونه وکړل مونږ لا داسې ګرځو خلقو ځانونه ښه کړل خلقو ودونه وکړل مونږ لا داسې ګرځو مننه خلقو زړې نوې کړې خلقو کارونه وکړل مونږ لا داسې ګرځو خلقو ځانونه ښه کړل خلقو ودونه وکړل مونږ لا داسې ګرځو زیر ته د دا ډالۍ مې واده مبارکي مو ته وایم او غزل سره شریکوم چې څه خبر چې د کم ذات دی هی قسمته چې څه ښکلي دي د سواد دی هی قسمته څه خبر چې د کم ذات دی هی قسمته چې څه ښکلي دي د سواد دی هی قسمته نورو خلکو جنګ لیدلی قدر نه دی خو زمونږ سرونه مات دی هی قسمته مننه نورو خلکو جنګ لیدلی قدر نه دی خو زمونږ سرونه مات دی هی قسمته پښتنو ایمان راوړی په پیرانو په دلو ورله رامات دی هی قسمته پښتنو ایمان راوړی په پیرانو په دلو ورله رامات دی هی قسمته خوشحالي را سره یو ذره هم نشته او غمونه دومره زیات دي هی قسمته خوشحالي مننه خوشحالي را سره یو ذره هم نشته او غمونه دومره زیات دي هی قسمته د قیامت په ورځ به څنګه مخامخ کیږي نه د دین نه د جومات دي هی قسمته عبید ملنګ د قیامت په ورځ به څنګه مخامخ کیږي نه د دین نه د جومات دی هی قسمته یو کال کیږي غریبۍ رانه ورک کړی د پر اقبال ته د ډالۍ یو کال کیږي غریبۍ رانه ورک کړی دیدنونه په مونږ قات دی هی قسمته یار راغلی د قادر په خوا کې ناست دی ګپ لګو مزې خیالات دی هی قسمته په دغه دوو شعرونو باندې اجازت غواړم چې څه مجبورو خراب کړو مسافرو خراب کړو څه مجبورو خراب کړو مسافرو خراب کړو څه د سرو شګو تاو دی څه مزدورو خراب کړو رنگ چې می زیړل وته ډیرو یارو خراب کړو سلام صاحب رنگ چې می زیړل وته ډیرو یارو خراب کړو ته ډیر په منډه لاړې مونږ دې رو خراب کړو ډیر زیاته مننه